پروگرام کې هر کلی قدرمنو کوونکو دا پروگرام دیما برخه ده او څنګه تاسو ته مونږ ویلو دا وړاندې نه چې دا نن کوم پروگرام دی دا په خصوصي توګه باندې د تعلیم په حواله باندې دی نو د تعلیم په حواله باندې په دویمه برخه کې بزو د بنو طرف ته د بنو بھارت علاقه دا دغه پرایمری سکول دی دا 13 کالونه چې دغه د بدحاله ښکار دی سره 13 اتو کالونه هم په دغه کې داسې بنیادی هیڅ سہولت نه دی ورکړل شوی چې هغه د تبدیلی چې کوم ناره ده یا چې کوم د تعلیمی ایمرجنسی کې خبرې زموږ حکومت کړی دی چې هغه کې ساده دغه سره سمیش لري او په هغه کې ښکاری چې او موجوده چې کوم حکومت دی هغه په دغه کې سکار کړی دی دغه شکایت چې دی د هغې نه پس مونږ خپل نماینده محمد وسیم هلته لیږلې او هغه دغه رپورټ جوړ کړی دی لومبی دا رپورټ وګورو نو بیا به راځو په دې باندې خبرې ترې کوو کتونکو صوبایي حکومت خو په تعلیم کې د اصلاحات باندې زور ورکوي او اوچتې دعوې هم کوي خو د دوی دغه تعلیمي اصلاحات چې کوم دي هغه څومره پورې حقایق لري او څومره پورې هغه عملي دي دا به مونږ تاسو ته ښایو ګورنمنټ پرایمري سکول شبری کلا بارات په شکل کې سکول حالت تاسو ویني زما شاته چې کوم کلاس روم دی غټ سوراخ هم پکې تاسو ویني سکول پر دیوال چې کوم دی هغه هم دلته نشته دی په سکول کې نور هم ډېر دغه سټوډنټان چې کوم دی یا دغه سټاف چې کوم دی هغه هم د ستونزو سره مخ دی نو سکول ته دننه به ورسو د سکول حالت به هم په تاسو باندې ګورو او دلته چې بچیانو ته او دا ټیچرانو ته کوم ستونزې رمخې ته دي په دې باندې مونږ دوی سره تفصیلي خبرې کوو راځئ مونږ سره سکول عمارت د ننه دلته راغلو هډ ماسټر صاحب مونږ سره موجود دی هغې سره به مونږ خبرې کوو چې دوی دلته دغه ماشومانو ته کومې زده کړې کوي نو دوی څومره مشکلاتو سره مخ دي او دغه بچیان چې کوم دي دغه څومره پورې د یارې ښکار دی اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم مو نوم نادر خان ده دا سکول جی پی ایس شبری بھارت تھا زد دغ جی پی ایس شبری بھارت ہیڈ ٹیچر ہوں وہ تقریباً 2015 سے زد سکول تا روکلا ہوں وہ 2015 نا مخش ہے دغ سکول دا حال چا تو سے بھی نہیں ہے وہ آس تک دعوا جلش کی ویڑ کی پھر کامی وہ ماں کوشش کو موسرا بل نئے بھی سوز دا آگا تکڑا ایم بی اے کاس تھا لکا ڈیر کوشش میں سراؤ کو ویڑ کی میرے جمع کر تقریباً ان سب امیر سرا 52 ویڑ کی دی اسه ته خو اوسرونه مشته دا بونه کوله چې یاره تاسو آؤٹ پټ نشته دا پروډکټ نشته دا ویډ کی کام دی وادي او دادي ایس کو مشته را دمر ویډ کی ادي و بیا لکا ایس ډیو صاحب وحید الله شاه صاحب هغه ډیر کوشش لګاوله دا چار پټ پټ ګوناونه وبوسی مانیټرینګ ولارسی هغه یا پټ ګون ټیم پټ ټیم وبوسی ولرجی او لکا بیا مش د سکول دا حال دا چې مش داسې حالات روشل کا سنن سب د مخشه ورځ شه مشته وای چې تاسو زونه محفوظ لري اس مش په دغه حالات شه زونه سرهنګ محفوظ کی چې دا چار دیواری دا حال وی د کمرې دا حال وی هغه بر خطر نه خو پرېږده چې مش زونه محفوظ کی اول خو مش په خپل سکول شه زونه نشي محفوظ کوله ټولې کمرې کریکتی د رچاوله خطرې دا هر ټیمو کې داسې برو مشیل کې اسدانن ته تو وګره دا زوی نشته دا د خطرې دی وجه نه مش په برانډه سره سپیش کلاسینر سره موجود دي د کاچی نه اونسا د پنځ ورځ سګون کلاسینر موجود دي تقریبا 4-4-5-5 ویډ کی پارک کلاس دي یو خدای بوج د چمیش دوا استو زونی وو د مرا پنځه کلاسینر بل به دابو شیرتا چې سویډ کی میش سرنګ زو کی غون مې په یوزو کښ نه ولي په دغه کمرې ته همیش ویډ کنه کولن شي د ډورا کا ویډ کنه نه کیو کمرې پر پروزي سبب میش سره جواب کوي حکومت خو بیا میش پتا نه کوي مې پلور وې میش نه پتا کوي یاره جی خدای دوه کمرې دلش کی د گزارې دي خدا غدا سي جدا سي گزاري نه دي واغا ميز ضرورت په چلي ري جدم را ميز به سر ورنا کي واغا غدا سي چې کبه زاس درين بروم لګي به دا برندې د حالت تو ګر چې مشته بیره کمرې ته برنوزي سيخه به دله بلوانده دله سباق يا دله بلوانده د برندې نه دله سباق يا ميز او سرون نه دا خوښ کي چې سرنګي چې ميز ته د سکول تنظیم وشي چې په کور خدا سي چې ریکنستراکشن وشي په دا چې یوه کمره داسې خوان نه دوبشه چې تو یې چیرې دا دی اوا ژورې روغلې ژورې پتشلې او کریکا دي زوی پزوی اوا خو بالکل به هی دو ډیمیج او خو دو ختمه اوس کول شه د بجلی څه صورت حال دا لکه میش دا غوړی چې په دای لکه شي بجلی ډیر تکلیف تا به دا غوړ کی تاسو سترنګ سوتیا بجلی جی شتا دو میټر شتا دا او بارې نام بجلی ویجی بجلی خو تاسو تا پاتو د غوند خلک ته پاتو چې خو 15 منټه لاس منټه روشي بس به بجلی نه مش په خدای یقین کا پدا یغشه وړی شه په دغه برانډې شه مې ټیم تیر کړ او دا ما داسه تیر کړ چې دغه برانډې نه بلوډ دي
trape me de garmina, be ve irek shna sli pe gamreja. Be daga mona le periodo che kamra me drei ora vin zli dor sa yo be me pshe bauli di, o bia ma aram no sh pshe kaula. Bia me ver ki kala dale ro sa kala dare 10 time me teru. Ji ho siasi hal ke ho da hal la che vota taroshi bas aga vre de to yo rave dost yave khpli yave mal grave che be kala zond na piraki bas be lotshi be de bia pata na kai. Kani pukor ho da sa che mish david yugone o da patu gon o da ega da pe da Facebook bune din nu vine. O pucoro cei ca să rogă la ce arată să bune, da să ta clifta, da vele mi se pata ne cai. O se ca nu di. Au să rone, tamiș da hosca aici, tot să mă pahpela miș pata uchie. Am aha da o ruba ciondi, miș pata maca e herda, miș cota în heoholi. O da o ruba ciondi bune raham uchie, ce să tarica aici, de reta tarica uși, o lecadase ce bagher de hatrenei, da lebe tot să tăie ce verchi pe scurșe nu știa, dat cam da. Sculta srange verchi roșii. Ce merg plor e vini ce da scul ho any time ra ce din kada. Bega ta cere vel ka cere merg plor la ri. Ho han de kin arang di ho yar krek ti ho kamre wa kare. E ho ho le ba har pu shikai. Beta sara ga scul pu shi da ka dare je. Ye. Z kham za no meda uf sala ram klar she sabak ye. Mir de majburi da ga ka sabak ye ka kamre ta chen nauzi be dora nauzi ir kamra ar pruzi. Mir no dare je. O dale pala ho garmi nu do? Vel da ze garmi e ta mish da ze no sui, sorosha da ze no sui, Su vel gori e hukumat na sumu talba kai e. Mish da gori che mish da skul nu a jor shi. Mer plan me ti to se skul da si e sabab ki e che nikaron jor shi. Mish ta da wala da sui mish ta da wala skul jor shi. Za mish am da da ze na tolar na gashi da ire kitab ga da tola krek to. Mish e che bijli e bijli e gada shi jor shi. Mon nom Sani Flahanda, z GPS Shabri Barat și Paduk School și NTS Bunde Rohla e 2017 și pas și appointment mi shui. O z Paduk School și naib eu mi jo dwati chironi da Shabri Kulli și Primary School la de vade bachione. O laka condition e der ziot harop ti to se laka ukoto Ia vedea să merg ca ce tot se ta video așa ușai. Ce axar ce semra scul da un damage da. E crex și car da. O crex a der gard gard crex tip se. Tu se dai nedat să merg ca ce da ga mختلف rooms di. Ce de xenaule ca bel nadi. Bia da să merg ca ce barom ce ușii pe der ziot miște taklifi. Zaka ce da gunde bo takriban dale barande tar nauzi bal garmi she der zyot taklifi zaka ce de bejli kho vina dale zaka ce kho po gunde ri she bejli nei kana be school ta die se bejli roki solar system nashta da se yuwa solar do khuda se mer kacha aga mir demra aga yego pi khai zarat po chalai mir akhpla makhsusai da se mer kacha barom la yashi mir ye che چې دا کیما برانډا د دچ رکشن نری دغه چې دا توسه په مخ شه دغه نو وړ کیه فیل کوي ځکه چې وړ کیه ویني او کسي چې سکریکس وی دانه د غراز نه رومې شه همیش بالکل هغه هم پرېښې دي حقیقت معنا چې معنی زه خپل ډارې رو پشه معنی وړ کی همې روکا کنه وای نه شپشه او چونکه زارا چلای داسه کلاس وی چې هغه میر وایډ بورډ استعمالای بیا خامخه مس ویل یا داسه انګلیش پیریډ وی چې هغه لیکای وی بیا همیر په بورډ کای به مجبوری نه داسه مرګه چې میر بورډ تا روم تنه نه اوسي خو لکه میر دا فیل کای او وړ کیا فیل کای زکه چې دانه دا ګوري دا سترنث وی ان شاء الله ډیر برقرار و خو و چې دغه د واجه چې داسه مرګه چې دا کیم سکول حالات ته هغه ډیر زیات قابل تشویش دي او د بلډینګ منهدم کوله خطر اده ځکه چې ډېر ټیم یو وته چې دغه بلډینګ جوړ ده نو څه داسې ریهیبیلیټیشن پرې شو ده نن دا تاسې د ګټا کته شي ریسک ده ځکه چې خو سکیورټي ریسک شته دي داسې ریې دي چې هغه بل دا چې دا باونډري والی تاسې کته شي جناب ار سي میر چې سمرا د میر سرکل ایډیای دا ایس ډیو صاحب دا غمیر سره ډیر کوآپریشن دا میر یو دوا ورا اسسټنٹ کمشنر صاحب تایخت عمل د شمیر کچې لیټر وکړو
غراغلی وی الټرا مشرا پرته دی شوکت علی صاحب رغلو محمود ایجنسی یو داسې مخشارو غلی وی عمر معصوم صاحب اختا داسې مې کچه میر په اپوینټمنټ نامو شو لیټر شو یو خو لکه چونکه هغه فارورډ کړی دی ډیو فار افیس تل یې اندی فارورډ کړی دی خو لکه لیا چې کین سکول دا هغه جو کې تو دا او داسې مې کچه میر دا د صوبائی حکومت نا اغن آباد دے ڈپٹی کمشنر محمد زبیر صاحب نا کمشنر صاحب نا اغن امیر داتا اوقات تی سیکریٹری ایجوکیشن نا و اغن آباد ڈائریکٹر صاحب نا محمد ابراہیم صاحب نا ڈی او صاحب نا دے خپل مشر نا چاینا پا دو سکول دا غاو روشی چی زرن تر زرہ دا سشمیر کا چی دے دو کنسٹرکشن سٹارٹ شی او یو ایس سی رنا دش امریکا چې دای نووا جوړ شي به دا ډیر ده د کلی علاقې د پورا ډیر خوشاین خبره کل استادانو او مشمانو خبره خو تاسو ورته جدي سمرا د استوز سره مخ دي سکول ملک مکان صابر هم سره موجود دي نه به مو دغه پښتنه کو چې آیا چې کوم سکول حالت ته د پاره فندونه کیږي نه کیږي یا حکومت طرف نه دي سره سره بيتا کیږي نه کیږي څه حال حوال ده جی جی ہو مش کو 2013 نہ لگی آئی لگا درخواستی نے وہ میں ویر دی ڈیر کا سونا رغلی یہ وہ ولی چہ وہ شی لگا ولی ہے سرا صدا سے تشائی شو وی ندی وہ 2013 نہ درخواستی نہ وہ وقت نی ارتا ولی شو دی یہ وہ سو پتہ لگی چہ سو فنڈ وی کیڑی نو کیڑی تے سکول جوڑے رہی نہ جوڑے رہی سو مش خدا وی چہ منے چہ سو ترتیب یہ اسے خامخا سر کوری سکول دا ویڈ کی دی پشے سکول پرے تے پر حمیر جی نہ قوم دکنا اور سرا کیری نہ میں دی ترتیب میں دا پارشی میں نظار وی اس پہ آو دے لگا اورے جا اس تو سے غٹا سمو طلبا کا یہ زبے چے سکول شے ڈیرا زوتا چار دو دا سکول ہو نو وی سر نہ جڑول پڑی نو تو سو وی چایا دا سکول دا نو وی سر نہ جڑ شی یا سکول دا ختم شی سو وی تو سے مش خدا وی جی سکول ختم اول خوندے بچار خامخا تعلیم دے غد امیر دا وی چے دا ترتیب و تصیح شی سفانڈ و تا اوشی دا سر کوری کا سون چے سو غدی چے سر وش پوٹا پائی و حالات یو گوری و مراماتی اوشی زوی پو زوی کیم ترتیب یہ خروب وی آغار شایی چے سیٹ کی دا کمرے ممرے دا گونڈے سر ڈھنگی ری دا جوڑے شی بطرو میں ترتیب نشتا پشے آغا سیٹ شی بیجی دے بیجلی دا سے خاص ترتیب نشتا میٹر شتا لون دے تلائی ملائی یار شای گاڑ ور دی دا چر دی ور یہ ٹیٹا دو مین گیٹ یہ نشتہ دا چھے دا آر شاہی ہے سیٹ سی بے وشا خبر ہے مانیٹرنگ گل پٹگون آو بوستی آر شاہی ہو کی اوشے رہ رہی چاہیے بو کی اغشی بے بیا لوٹ سی بے سپاتا نہ ہو لگی جی کا تن کو دا گورنمنٹ پریمری سکول شبری کلا برات اندرونی او بیرونی ٹول حالت تاسو قتل پا سکول کے دننا دا کمرے صورتحال تاسو قتل چھے ٹول یہ کمرے چکمے دی آگا کے کریکس را غلی دی آگا ڈیمیج دی سٹم ہم آگا دا سکول کمرے چکمے دی آگا منخدم کدلی شی دا شان دا سکول پر دیوال ہم نشتا چونکہ حالت ہم نصبا دیر زیاد خراب دی دا شان پا سکول کے دا بجلی انتظام ہو چونکہ دل تشتا خو دی دا وی چی بجلی چکم دی اکثر دلتا لوڈ شیڈنگ وی نو دا شمسی اغا چکم دی دا ورکوٹ مشمان دی پرا دا زورت دی دا مشمان چکم دی گرمی او یخنی پا دوارو مسمون کے دلتا کمرے نا بہر دا دی تا دا پیروڈن آخستل شی دا چکم ورکوٹ مشمان دی او دا مشمان هم دا وی چی منگا هم چی دلتا رازو نو دیر سخت یاری سارا مخ و تیچران هم دا وی چی منگا هم یاری گو چی دا سکول چکم دی دا برنده یا کمره چکم دی یا نو دا دیوان چکم دی هغه په دی باندې رپرنوزی نو زموار به چکم دی هغه با مونږه غنل شو نو دی دا وی چې حکومت تر طرف هم وسره هیڅ قسمه سره داسې تون نکېږي ملک مکان سره چې مونږه خبرې وشو ملک مکان هم وای چې کال 2013 نه مونږه حکومت ته یا ایجوکیشن افیس ته مونږه د دې سکول ریهابلیټیشن د پاره درخواستونه ورکړي دي هغه هم په دې باندې
غور نه کوي نو پکار دا ځلې تنظیمات هم پکار دا چې دغه سکول حالت چکم دی په دې باندې رحم وکړي په دغه ماشومان باندې رحم وکړي د دغه د ماشومانو د زندگی سوال دی نو په دا دومره غټه خبره نه ده دومره غټ سکول نه دی چې آیا حکومت یا ځلې تنظیمات دغه جوړول نه شي نو پکار دا چې د دې سکول په فوري توګه باندې ریهبلیټیشن شي دغلته فنډونه ورته منظور شي او دغه ماشومان چې کوم دي د دې زندگی بچ شي او دغه سبا لپاره د کوم ممران جوړ شي جی غذر منو کتونکو رپورٹ تا چوکتو دا افسوس خبره دا چې په دې یوشتمه پیړۍ کې په دومره جدید دور کې زمونږ د بنو چې کوم ماشومان دي هغه په داسې قسمه صورتحال کې هغوی تعلیم ترلاسه کوي چې دیوالونه را پریوځي چې په دیوالونو کې سوری دي چې چت چې دی هغه چاودلې دی استادان چې دی هغه په یره باندې سبق خایي طالب علمان چې دی هغه په یره کې ناست دي چې هر وخت چې دی دغه بلډینګ دغه ودانی چې د دوی سر د پاسه راغورځېدلې شي د دې سره د سکول مخې ته احوال چې دی هغه هم تاسو کتو د استادانو خبرې تاسو واورئ چې تیر اتو کالونه تیرو لسو کالونه چې دی په دې سکول کې داسې هیڅ سهولت نه دی ورکړل شوی خو بلخوا که موږ وګورو نو زموږ صوبایي حکومت چې دی او زموږ چې کوم وفاقي حکومت دی هغوی بار بار دغه دعوی کوي او کوششونه وایي کوي وایي چې موږ ډېر زیات غټ کوششونه شروع کړي دي تعلیمي موږ ډېر غټ اصلاحات کړي دي د سکولونو حالت مخه کړې دی یقینا چې یو شان چې نظام نصاب کم راوړی دی حکومت نو هغه د حکومت یو غوره اقدام دی خو د دې سره سره په دغه سکولونو کې کم چې د تیرو دیرشو څلوېښتو کالو راسې د بدحالۍ ښکار دي نو په هغې کې دغه بنیادي سهولت ورکول هم د دې حکومت ذمهواري ده د محکمه تعلیم چې کوم ټیمونه راځي د هغې ځای د اولس مطابق او د هغې ځای چې کوم طالب علمان دي د هغوی د وینا مطابق راشي چې اوس کې خپله دفتري کاروایي مکمل کړي او واپس لاړ شي داسې سه هیڅ اقدام نه پورته کوي نه داسې سه رپورټ صوبایي حکومت ته ورکوي چې یاره آیا په دې سکول کې ستعمیري کار کول غواړي د دې سکول دا ودانۍ چې ده دا دومره کمزورې شوې ده چې د هر قسمه د حادثې وخت په وخت چې دی دا حادثې مو سره مخ کې دي شي را پریوتی شي په دې ماشومان او دغه الله ژوندۍ کې را پریوځي نو په دې کې دغه 250 پورې چې کوم ماشومان دي په دې کې به خامخا دغه مرګ جوړ ته خبر اوړي نو حکومت لپاره کار دي چې دغه نوړان دي چې دغه ودانی را پریوځي په دغه ماشومان باندې په دغه استادانو باندې او یا نور څه داسې غټ نقصان او شي نو دغه نوړان دي دغه ماشومان ته خیال وکړي د په دغه باندې رحم وکړي او دغه خپل ډیوټي چې د هغه کې دغه چې کوم بنیادی سهولت دی هغه ورکړي دغه سکول باندې زر تر زر اکشن واخلي او خپل لاړ شي زموږ د محکمه تعلیم ټیمونه او دغه سروې وکړي وګوري چې د طالب علمان چې دي دا په داسې حال کې آیا تعلیم حاصلې دي شي یا نشي حاصلې دي او دا چې کوم زموږ د پاکستان تحریک انصاف حکومت کما آئین دی کم چې دا غوی منشور دی د هغه مطابق چې دی آیا دا ماشومان چې کم تعلیم ترلاسه کوي دغه د پی ټی آی په منشور کې شامل دي آیا که دوی په تیر اته کاله کې اته کاله تقریبا د دې حکومت وشو چې په خیبر پختونخوا کې د پاکستان تحریک انصاف حکومت دی خو د دغه سکول دوی تپوس اونه کړی شو نو یقینا چې زمونږ دغه امید دی او دغه ځای چې کوم اولس مونږ ته دا میسج را لېږلی دی کوم چې مونږ ته دا پیغام را لېږلی چې زمونږ په سکول باندې رپورټ جوړ کړي نو هغوی هم د دې پروګرام نه او زمونږ نه دغه تمه لرلی چې زمونږ د اواز به واورېدلی شي او د دغه سکول د ټیک کولو لپاره به څه ګام پورته کړی شي نو زمونږ د دغه ځای چې کوم منتخب نمایندګان دي هغوی ته د محکمه تعلیم ته او د دې سره صوبایي حکومت ته وزیر اعلی صاحب ته دغه اپیل دی زمونږ چې کوم د خیبر پختونخوا وزیر تعلیم دی هغه ته مو دغه اپیل دی چې تاسو د دغه سکول باندې ضرور ضرور سروې وکړي او زر تر زره د دغه سکول د دوباره تعمیر لپاره او د دغه سکول دا ټول چې کوم حالات دي په دې باندې رحم وکړي د دغه ځای په دې ولس باندې رحم وکړي په دغه ماشومان رحم وکړي دغه د تعلیم نه محرومه پاتې نه شي او دغه شان د بدې حادثې نه هم بچ پاتې شي قدرمنو کتونکو نن چې کوم زموږ پروګرام او هغه په خصوصي توګه باندې د تعلیم په حواله او زموږ د پروګرام په لومړۍ برخه کې مونږ د سوات اوډیګرام کې چې کوم د اقرا نېشنل یونیورسيټي کیمپس جوړ شوی د هغه پورا احوال د هغه پورا بلډینګ د هغه پورا چې کوم دی لیبارټریان او د هغه طالب علمان وایس چانسلر صاحب سره مونږ خبرې اترې وکړې او تاسو واورئ چې دغه ځای کې کوم سهولیات ورکړل کیږي قدرمنو کتونکو د پروګرام په دویمه برخه کې مونږ د بنو دغه علاقې ته چې کوم برت نوم دی دغه کلی باغ کې دغه بدحال سکول چې کوم په نوم باندې سکول دی خو نور د کندراتو منظر پیش کړي دغه احوال او دغه زګي د اولس دغه ځای د طالب علمانو د دغه استادانو غږ د دوی اواز دی هغه مو دغه صوبایي حکومت ته وړاندې کوو امید لرو چې صوبایي حکومت په ضرور او محکمه تعلیم او وزیر تعلیم چې دی هغه به ضرور په دې باندې اکشن اخلي او دغه سکول او دغه ماشومانو مسله به ضرور حل کړي قدرمنو کتونکو امید لرو چې پروګرام به تاسو خوښ شوی د خپل ځان او د خپل خپلوانو د خپل ګاونډیانو ډیر زیات خیال ساتي تل ویل لا پامان.